واللہ لا يحب الظالمین، واللہ من نکی ظالمان سرا. ذالک نتلو علیک من الآیات و ذکر الحکیم. دیکھیں تسلی شوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دا چی منگے بیانو تا تا دا آیاتون دی و ذکر حکمت والا دا اولولا دا ازدکا دیکھیں بتانا سے جوڑ شی حکیم مخیار ورن جوڑ شی. اور تتمت جواب کہ انما مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم، یقیناً حال دا عیسیٰ دا اللہ پنیس پشان دا حال دا آدم دے. آدم ہم بے پلارا پیدا و عیسیٰ ہم بے پلارا پیدا رہے. اور بیا پا آدم کی وہ پہلو غالب دے اگر آج داغا مورم نشتخ نو سنگے چے آدم علیہ السلام الہ ندے نو عیسیٰ ہم ابن اللہ ندے الہ ندے. جملے دا مطلب دے حال دے عیسیٰ پشان دا حال دا آدم دے دا اللہ پنیز. خلقہو من تراب اغے جوڑ کڑو کنا پیدا کڑو اغے جوڑ کڑو من تراب دا خورنا. اور بے غت ویل شن شو تفصیل برست راضی مختلف صورتوں گیا چاہے واغ گلا احادیث کے عمر راضی قرآن کے فرمائی حمان مسنون شتور خٹوا امسنون من بویدار شوا لیسدار وا لازب و من تین اللازب لالجن خوروا خٹوا. اٹول تفصیلات قرآن رست فرمائی دلتا اور صرف لمبے ایمن ترابن اور بے غت ویل شن شو ڈیر مدے دا کالبت جوڑ کو. الحق من ربکا دا خبر حق داستا رب دا طرفنا فلا تکم من الممترین نمکے گا تو دا شک ان کو دا. فمن حاجک فی ہے دا اعلان دا مباحلے نو چاچے جگڑا کولا تاثرہ پدے خبر کے دا اعلان دا مباحلے دے دا نسواراو مخی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مباحلے خی وقت نو سوک چی تاثر اختلاف کئی پدے باب کے چی عیسیٰ ابن اللہ ندے عیسیٰ دا اللہ بندر ہے دا اغم مور الہ ندا بلکہ اغم دا اللہ بندو دا بندگے عبدیت ذکر اتاو کو اغیتا اللہ نولی چی وسجدی ورکائی مار راکین عرصی شی الہ دے. نیکانو بارکے بزرگانو بارکے انبیاء بارکے صالحینو بارکے دا عبدیت عقید صادق دا الوحیت نا. سوک چی پدے کے جگڑا کی دین رستو چراغ رہے تاتا علم دا باس خطا کر رہے گا آخری شے پاتے تا مباحل ہوئی. مباحل دے ابتحال نہ دے ابتحال سے تو وہی عاجزے تو وہی عاجزے تو وہی ابتحال. یو بل یو سجدہ آیت استخارہ ہوئی دا اللہ نے خیر طلب کول. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بار وقت استخارہ کولا پا ہر کار کی نسنگے بے کولا آسوک نہ ہوئی. احادیثوں کے دائے تفصیل ستا کہاں جتا بار زی نو آئے چی یا اللہ دے فلان کی کار پسیزم کدا زمانہ پارا خیری نمات احسان کی مال را کی او کہ زمانہ پارا شری نمانے واڑے ماتم واڑے بیا بے مارزا کی. دیرہ پارا نمونز ضروری دے ونہ دیرہ پارا ادھکے دل ضروری دے. او صرف یہ مثال ورکل دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با ہر کار کے خیر طلب کو ادا مشورہ نہ ویدہ اللہ نہ مشورہ وارم تب سنگا اللہ نہ مشورہ وارم جی خوب بوئی نستا خوب حجت تے زان خبریں جوڑ کی او شے بس عجیبہ شے دی جوڑ گی. اور دا ٹک دا حدیث کرا دی چی او سڑے اگے او کار کول غواړي دے مزبزبی چی دا سے حکم کدا سے اونکم مدلہ پکار دے چی دورہ کادا نفلو کی ما خام کی ما سبخن کی ما سوتن کی دشپی اگا بڑیر بہتری زکر چی دے او پاودس کی ادشی موس چکلو کی نبی آوات دعاو کی چا اللہم انی استخیرکا بعلمکا واستقدرکا بقدرتک فإنکا تقدرو ولا اقدرو وتعلمو وانا لا علم. اللہ استانا خیر طلب کوم استانا قدرت پا وسیل استانا سوال کوم زکاة تا پوئے گے زن پوئے گے ہم تا قادر ہے و قادر نیم. یا اللہ انکانا هذا الامر خیر لی فی دینی و معاشی و عاقبت امری کدا کار زما پا دنیا کے پا آخرت کی دا بہتری مارا پارا دا مارا پارا اوکے اب یا ما پا غیر رضا کی او یا اللہ کدا کار شروی زمارا پارا زما پا دین کے زما پا دنیا کے زما پا آخرت کے دا مالا مرا کہ مالا دین واڑے او دا زمان واڑے خودے خدا مطلب نہ چتاتے ہو سڑے ہوئی چیرہ کا فلان کی سر دے رشتہ اکڑا نما دا بخیخ دا بسوئی ما استخارہ کڑے مالا نہ رکھا مشروٹا
استخارې دا مطلب دی تا دا چا ویلي ادې یو ښه کاروبار جوړ شوی دی بازارونو کې استخاره کروالو بورډ به لګولي ملا صاحب له وجیب کې 1000 روپے ورکړي وتا ته استخاره وږي سار ورته وي چې ما استخاره کړو دا کار تعالی خدای یا خنه ده ان لله و انا الیه راجعون اصل هم جوړ کړو استخاره دی ته وي استخاره مې دا الله نه خیر طلب کول تاسو باندې سوچو کنه پدې کې دا خو نه دی وی چې دا رائے ودرګی تعالی الله دې کې دا خوب لیدل هم ضروری دی زمون پرېدا د مفتی احمد تقی عثماني مدذل العلی او فتاوا عثمانیه ستاسو سره چرته کې هغه لومبي دل کې وګورای کې استخاره حقیقت خو له دا خلق نه الله منی نه رسول منی مفتی صاحب نوم ورته والے بیا منی خان ابي دینه خلق دی اوس د استخاره داړو حقیقت نه دا کم چې خلق دلته خوب میولید او پلانې چلو شو ډینګې چلو شو په خوب سو پوي د خوب ماهر شته تاسو کې د خوب ماهر هم نشته غپ لګي اسه د خوب ماهر خو دا ما خوب کې خود ابن سیرین له سړی راغی ورته ما خوب لیدل شړشم دی په شړشمو کې د تیل اچوم څه تعبیر دی زوایا زموږ شاګردان له ورځي په دې چې دا ما ویلې دی څو ځله مې ویلې په تعبیر څوک نه پوهېږي هسې خوب دی لیدلی اوس مزېدار دی خلک څه وي خوب اکثر الټه خیږي نه الټه خیږي نه مزېدار یې ته پوهېږې نه پسې دا تقوا سره للهیتم غواړي او نفسیات لوستل پکاري د خوب د پاره د انسان سچویشن هم ضروري ده د باډي څنګه ده ماښام یې خوړلی څه دي چې لوبیا خو نه ده خوړلی یېرو چې خو چېرته نه دي خوړلي بیا چې دی سملاسته نو څنګه بیمارو که روغ و صحت یې ښه و که ښه نه و خفه و که خوشحاله و ځای ډېر یخ خو نه و چېرته کې معتدل و که ګرم و په دې څوک نه پوهېږي هر مولوي صاحب چې کوم دی بلکې هر زنانه او هر نارینه په خوب پوهېږي ځان لګیایي بس او دې بہتې وایي په خوب یې څوک نه پوهېږي اصل کې حدیث کې دا راځي چې کله تا اراده وکړله نو الله به ستا زړه په یو طرف باندې مضبوط کړي چې په کم مضبوط شي بس هغه دې ته استخاره وایي د دین نه مذاق مه جوړوئ دارنګه مباهله ابتحال عاجزه ته وایي ابتحال عاجزی دارا چې دا دواړه کسان د کینی د یو دعوه ده د بل دعوه ده نو کله خدا سي یو سيزي لکه ته دعوه پیش کړي یو سړی ته دی بھائی ما سره پلان کې مسله مباهله وکړه به ولې وکم څه چل مسله چې کله قران او سنت نه ثابت ده بس ثابت ده سړی نه مینه نه مانی موږ وایو څه دی وخت مباهله داسې نه چې بس تار سره مباهله کو بای سړی به یو خبرو کی دلته یو سړی پوسټر یې لیکلو په پوسټر کې بعد خبرې لیکلې بیا به ما سره څوک مباهله کی ما پسې راغی مې زما څه کار دی سره مباهله زه ته غلط وې مزوې مرده کتا څه دلیل ما قائل کا ولا خبره به معمولی جزوی په دې مباهله گئی لکه دا اولوهیت د مسیح باندې مباهله راغله د یو سړي د نبوت او عدم نبوت باندې ایمان سم مسلې بهشک پای مباهله وکا خو مخکې وته حجت خو پیش کړه اغي خپل اعتراضات پیش کړل قران دا غي جواب کو قران دا الله کلام دی دا عام انسان کتاب نه دا خالق کتاب دی چې سړی چې دا الله په کلام نه مطمئن کیږي نو سره بل څه چل کې ما سره د مباهله نه ابتحال عاجزه ته دواړه د کی چې یا الله کم په حق دی د دې بل په موجودګۍ کې ختم کی بس تباہی کی دا نه ضروري چې ستا مخکې مړ شي دا د امیانو خبره ده که نه چې په درو قسم وخوري نه سړی دا ځای نه پاسي بیا که نه دا ډېر چې خلک بلا اوخان په بډه کې بلا قسمونه وخوري هېڅ نه کوي دا قیامت کې الله په سزاګانې ورکوي کله کله الله دنیا کې هم ورکوي جدا خبره ده لیکن قاعده خدا نه ده چې دنیا کې داسې وشي البته د مباهلې دا رزلټ راځي
مباہلے آیت راغے فمن حاجک فیہ نو چا چیتا سر اختلاف کو پدے گے من بعد ما رستو دینا جا کمیل علم چراغ لیتا تا علم فقل نتو وایا تعالو رازے ندعو ابنانا و ابناکم منگ برو بلوخ پل زامن استاسو زامن و نسانا و نساکم خپل خزی استاسو خزی و انفسنا و انفسکم خپل نفسنا استاسو نفسنا ثم نبتہل بیا بمنگا مباحلو کو فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین نو ابگرزو منگا لعنت دا اللہ پا دروغ جنو سوک چے دروغ جنی ناغا تب دعاو کچے اللہ دے ملعون گیا. دا آیت کریمہ نازل شد دا زمالاس کے صحیح مسلم دے پدے کتاب فضائل الصحابہ 44 باب من فضائل علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو سیدنا علی فضائل سلورم نمبر باب دے اور پا باب کے حدیث نمبر 32 دے اور مسلسل نمبر دے 2404. لما نظرت حاضل آیا دا بحث دکے دا ہم پدے دے چھ دے کہ اس خلق عجیبہ عجیبہ حرکتو نہ گئی دا سی حدیث پا سنن ترمیزی کم دے اب ہے کہ یہ جملہ دا آگے جملے نا خدا دا حدیث اگیتا نہ معلوم اکم چیز زوائم دانا نہیں معلوم سنن ترمیزی حدیث ورطا معلوم دے ما سر برا اشتایو کتاب سے اہل بیت رسول کون ہے سنن ترمیزی کے جگم حدیث را گئے نا ایسا ہم گاری کی تکڑ دے ما ایتا ہو پچا پیخشین ایک اور صحیح مسلم حدیث تھے اور دے آگا راویان نہیں دی کم چیز آگی دی علتا کتا کنڈم کڑی دی دالو یا فتنہ جوڑا شوئے دا بدے ملکی پا حدیث نہ پوئی چاہ استاذ نے نہیں ویلی نہیں ٹول طرق جمع کری بس حدیث لبا اکڑا زور کی دا حدیث صحیح دے دا صحیح مسلم حدیث دے پدے کہ حس راوی نہ کذاب شتا نہ پاکی رافیزی شتا. لما نظرت حاضل آئے دالوی حدیث دے فقل تعالو ندعو ابنانا و ابناکم دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی و فاطمہ و حسن و حسین رسول اللہ علیہ وسلم علی رو غخت و فاطمہ رو غخت لا سیدنا حسن سیدنا حسین رو غخت اوے فرمایا اللہم ہاولا اہلی صدر پراخ کا جیتا حدیث و کسا ہوئی کسا یا کسا اوے فرمایا یا اللہ دا زما اہلی دلتا کہ اہلی اور پا سنن ترمیزی حدیث کے دے چی اللہم ہاولا اہل بیتی یا اللہ دا زما اہل بیتی دا حدیث دیر مشکل شو بکم لحاظ پا دے لحاظ بانے چی روافظ دا دین دا استدلال کی چی اہل بیتو کے خز نہیں داخل دا گپ لگئی اہل بیتو کی خز داخل لی بیت جوڑی گی دسنا چی اہلیہ پکینی نا اہل جوڑی گی دا سے حل بتا لی دی چی بغیر اہلیہ نہ پیدا اہلیہ خز تو ہوئی دا سے اہل نہیں چاہا دا اہلین وغیر جوڑ شی اگب لگئی. قرآن مجید کے دا سیدنا ابراہیم علیہ السلام بی بی تا قرآن سے فرمائی دی سلام علیکم اہل البیت اہل البیت کاغی دا استدلال کی دا غلط کی اہل بیت رسول کے امہات المومنین بطریق اولا داخل لی دا حدیث دا کمزور والی دلیل نہ دے. سنن ترمیزی کے جکم حدیث تا ناغدارے چا دا دا مباحلے وقت کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیرا غختل ناغا دا سیدہ ام سلمہ کورو نو سیدہ ام سلمہ ویل چی یا رسول اللہ زو دی کیم ناغا فرمائل چی انت علی خیر اغید صادر لاندرا نوستلخ دا کم چی دے حدیث تا غلط ہوئی اغیت دغا شے مخطر چوک و رجی ام المومنین داخلہ نکلا دا غریبانان نپوئی یو گورا اہل بیت کم اصطلاحی دی اہل بیت رسول آگا چاہتا ہوئی چی پاغی باندے زکاة حرام دے اگر فقی اصطلاح دا یو اہل بیت پا دی بنیاد باندری چی آیا دے کے داخل شو کو داخل نشو پا دے کے حدیث کسا کے ام سلمہ تیویلی دی انت علی خیرن سمجھ لو تپا اہل بیت کے داخلی
صدر لاندې نه داخلي ولې یوازې علی دی حسن حسین هم دی واړه دی خو د تقوا چې کوم مسله را جدا ده سیدنا علی د سیدہ ام سلمہ اس نو سیدنا علی د سیدہ ام سلمہ اس نو په دې وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د هغې سره نه ودرو خپل کتابونه هم نه ګوري خپل کتاب یې کته دا خطبات د حکیم الامت مولانا اشرف علی تانوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ دا داغه کتاب د لسم جلد اور د لسم جلد کے مولانا تانوی رحمہ اللہ 166 صفحہ کے لکھی کہ بعض لوگوں کو ایک حدیث سے شبہ ہو گیا ہے وہ یہ کہ حضور لکھی جگہ زویم الفاظوں کی خیانت نہ کہوں اس لیے وہ یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ حضرت علی فاطمہ حضرات حسنین کو اپنی عبا میں داخل فرما کر فرمایا اللہم ہؤلاء اہل بیتی کہ اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں اس سے بعض عقل مندوں نے یہ سمجھا ہے کہ ازواج مطہرات اہل بیت میں داخل نہیں بعض خلق خدا گنے لی عقل مند نہ ہو سشیر طنز دے بعضی خیران دے دا مطلب اغسط حالانکہ حدیث کا مطلب یہ ہے کہ اے اللہ یہ بھی میرے اہل بیت میں سے ہیں خبر بل شاند شو خزی خودی لیکن یہ بھی میرے اہل بیت میں سے ہے فاطمہ حسن حسین و علی دا ہم زما پا اہل بیت کی دی ام سلمہ خدا دا خدا میں اہل بیت کی دی ان کو بھی انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا کی فضیلت میں داخل کر لیجئے یہاں حصر مقصود نہیں کہ بس یہی اہل بیت ہیں اور ازواج مطہرات اہل بیت نہیں ہیں اور جو اس حدیث کے بعض طرق میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان حضرات کو عوام داخل فرما کر یہ دعا کی تو ام سلمہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ مجھے بھی ان کے ساتھ شامل فرما لیجئے تو آپ نے فرمایا کہ تم اپنی جگہ ہو انت علی خیر اس کا مطلب یہ ہے کہ تم کو عبا میں داخل کرنے کی ضرورت نہیں تم تو پہلے ہی سے اہل بیت میں داخل ہو پر ہم لوگ پوئے گے یعنی سیدہ فاطمہ ہو وادشہ دبل زکی سیدنا علی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ترز ہوئے دیکھ اور سیدنا حسن اور سیدنا حسین دا چا زامن دی دا سیدنا علی لیکن رسول اللہ علیہ وسلم دا پخپل نسب کے داخلی اہل بیت کے داخلی خبر اثر آدھی تو جوڑیس یعنی نسب دو سیدنا حسن و حسین بچا پسی دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پسی نزی سیدنا علی پسی بزی لیکن رسول اللہ علیہ وسلم غاڑی دا چا دا دے کے راجہ مکمز پدے وجہ دا آغی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے کی دوسرے حضرت علی حضرت ام سلمہ سے اجنبی تھے ان کے ساتھ حضرت ام سلمہ کو عبا میں کیوں کر داخل کیا جا سکتا تھا یہ تو اشکالات کا جواب ہے اصل مدعا کے لیے دلیل اول تو لغت میں ہے کہ آل محمد میں ازواج اولاً داخل ہیں دوسرے قرآن کا محاورہ یہی ہے حق تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے واقعہ میں جب کہ ملائکہ نے ان کو ولد کی بشارت دی اور حضرت سارہ کو اس بشارت پر تعجب ہوا ملائکہ کی طرف سے یہ قول نقل فرمایا ہے قالوا تعجبین من امر اللہ رحمۃ اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت ظاہر ہے کہ یہاں اہل بیت میں حضرت سارہ یقیناً داخل ہیں کیونکہ خطاب انہی سے ہے معلوم ہوا کہ اہل بیت میں ازواج بھی داخل ہیں شبہ جواب خدا غوشو خدلت سوال بیا مرادی چا آخر دا خو د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ډیر خپلوان دی دا موږ سره یو داسې سړی دی چې دا به غالباً ټول خلک پیژني حافظ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ دا د روافضو د سر دشمن دی دا د کتاب دے منہاج سنت النبویہ فی نقض کلام الشیعۃ القدریہ دا بنیادی کتاب دے دا سلور جلد کتاب دے محقق تو دے تلخیص ہم چاپ شعر ہے اردو کے دا واخل ہر مسلمان لے دی کتاب قتل ضروری ہر سوک چیز ہر مکتب فکر سر سے تعلقی تو دے کتاب قتل اگر پارا فرض عین دی
دې وجه دا چې دې فرقې په دوکو تاسو نه پوهېږئ، لوی علما په هم نه پوهېږي. دې وجه ښیي مونږ ته دی دا صفحه د درته وښیم جلد څلورم دی او صفحه ده 136 نه دې لیکي دلته کې دا حدیث یې لیکلی دی چې والجواب ان یقال اما اخذه علی و فاطمہ والحسن والحسین فی المباہلۃ فحدیث صحیح. دا پدې وایي یو کتاب لیکلی شوی دی اهل بیت رسول، هغې کې د حدیث ته د تغلید یې کړی دی او بیا دا کړي چې د سنن ترمذی هر راوي باره کې لیکي چې دا رافضي دی، خدا خباست هم مخکې هغې کاندلوي کړی دی مذهبي داستان یې کې دا ټول دغه ځای نغلا کوي. دا آیت یې لیکلی دی بیا وایي چې لیکن لا دلالت فی ذلک علی الامامت ولا علی الافضلیہ. دې کې نه د امامت د علی سے دلیل شته او نه پکې داغه د افضلیت. دا د په 136 صفحه کې لیکلي. دا کومې خبرې چې دلته کوم دا ما په سلک الدرر کې د دې آیت کریمه لاندې په لومبني جلد کې لیکلي دي صفحه نمبر 302 کې. دا وګورئ هلته کې زه اساسه شی نه لیکم، زما مزاج رواروی کې شی لیکل نه یې تا لږ فرق کوي په لیکلو کې. زما لیکل به انشاءالله تا ته به د هغې ضرورت پېښېږي. دا وګورئ دلته کې دا ټولې حوالې دا کوم چې زه وایم دا دی کې ما لیکلي دي او دی کې به ستا د یو سوال جواب وشي. دی وایي چې دا ولې رسول الله وسلم سیدنا حسن او حسین راغوښتي وو. دعا الحسن والحسین من الابناء، قرآن فرمائی ابنانا و ابناؤکم، خپل زامن نو زامنو کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زوی ابراهیم خوشته دی که نه، لیکن هغه دومره ډوکې دی چې هغه په دغې معنی ابناو کې نه راځي. نو دې وجې نه حسن او حسین راغوښتل. هغې کې و نسانا و نساءکم و دعا فاطمه من النساء، ښځو نه فاطمه راغوښتولې دا نږدې وه بل څه وجه نه وه چې نورې نه وې. و دعا علیا من رجاله، او د سړو نه نارینهو نه څوک راوغوښتل سیدنا علي. ولم یکن عنده احد اقرب الیه نسبا من هؤلاء، په دغه وخت کې قریب ترین نسب والے چې څومو اټول دغه استادیان کې وړې سوال نه راځي بلکې یې هم نه خدای ورته ښیي هغه دا ډېر قابل عالم دی. مثلا نورې لونه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دي، د تره زامن نور هم دي، هغې سره به څه کوې دی تا ته یو جواب ښیي هېڅ اشکال ویل انشاءالله دی نه پرېږدي. و آیت المباهلة نزلت 13، آیت د مباهلې 10 هجري کې نازل شوی دی وفد نجران نه وروستو کن لما قدم وفد نجران ولم یکن النبي صلی الله علیه وسلم قد بقي من اعمامه الا العباس. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلوانو کې ترونو کې یو عباس و، والعباس لم یکن من السابقین الاولین. عباس حیثیت هغه نه دی کوم چې د سیدنا علي دی، ولې عباس خو فتح مکه کې مسلمان شوی او سیدنا علي تربیت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په لاسو کې شوی دی. د رفض دلیل دا نه دی، دا دلیل د بل څه څیز دی، هغه دا چې افضلیت به چا ته حاصلي چا چې مخکې اسلام راوړ دی. ولا کان له به اختصاص کعلي، د سیدنا عباس د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره دومره قرب نه و نزدېکت څو بچې د علي و، ولې لورې پې مواده وه سابقون اولون کې دی مهاجرینو کې دی. عباس چې کوم دی دی خو مهاجر هم نه دی، فتح مکې نه وروسته ایمان بیا هجرت خو نه یې که تربیت هم د هغه لاسو کې شوی دی. و اما بنو عمه فلم یکن فیهم مثل علي، د تره زامنې چې کوم دي په یې کې هم د علي په شان څوک نشته. ته دا ویلې جعفر بن ابي طالب خو که نه هغې ولې نه راغوښت. کان جعفر قد قتلا قبل ذلك، جعفر قتلا بموتا سنت سمان، اخو موتا کې مړ دی که 8 هجري کې. دې تعالی یو سوال کټ کوي کم کم اعتراضونه چې هغه سړو کړي دي هغه ټول یو د رد کړی دی. خو دا څوک ګوري نه کتاب نه ګوري، دا ډېر د کار کتاب دی. بیا دې وروستو لیکي وهي مشترکة بینه و بین فاطمه و حسن و حسین، بس دی کې څوک دی کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله دی، سیدنا علي دی، حسنین دی او سیدہ فاطمه ده. خدا دې باوجود لیست من خصائص الامامه، د دې مطلب دا نه چې ګنې علي دی امام وی اول، دا نه مطلب
دې مطلب خو صرف یو رضامندتیا وه. مباهله شوې ده که نه ده شوې؟ نه ده شوې. چې مباهله شوې نو تا به کتلی وې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم امهات المؤمنین راوستی که نه راوستی. دا چې څنګه آیت کریمه نازل شو نو هغه خپله رضامندتیا ښکاره کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې خپله رضامندتیا ښکاره کړه. څنګه ته دا وایي چې لیس من خصائص الامامه فإن خصائص الامامة لا تثبت للنساء. فاطمه پکې شته که نشته؟ نو اسلام کې د ښځو امامتي ابن تیمیه غوندې هوښیار عالم به ته وګوره او ډېر لوی سړی دی او خلک یې پېژني نه. د یو سوال جواب یې کړی دی. یو سوال بیا لیکي چې خلک دا وایي چې ان قوله نساءنا لا يختص بفاطمه بل من دعاه من بناته كانت بمنزلتها في ذلك. هر یو یې چې راوغوښته بس لیکن لم یکن عنده اذ ذاک الا فاطمه. دغه وخت کې د سیدنا علی کور نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته نږدې دی، نورې خو لرې ودرېږي. نو دغه وخت کې صرف دا وه فإن رقیه و ام کلثوم. دا پکې بله نکته زده کړه. فإن رقیة و ام کلثوم و زینب کنا قد توفینا قبل ذلک. وفات شوې. دغه صحابه ته په دې اعتراض دی. بیا وایي چې وانما دعا حسن و حسین انه لم یکن ممن ینسب الیه بالبنوة سواهما. په دغه زمانه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته منسوب پنوسو کې د صحابه کرام په میانځ کې حسنین وو. دا مطلب نه چې نور وسی نه وو، نور وسی وو لیکن د هغې نسبت به صحابه کرامو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نه کوو. د حسن او حسین باره کې ته حدیث نه اورېدلی چې ابوبکر صدیق به وی عمر به وی چې فلان کې د نیکه په شان دی او فلان کې خپو کې د نیکه په شان سر کې د پلار نیکه په شان دی او خپو کې د پلار په شان دی. دا الله هغې له خصوصیت ورکړی چې الله خصوصیت ورکړی دی که تشیع د رفض څه دي. که یو سړی دې ته رفض وایي چې زمونږ سیدنا حسین سره مینه ده، نو ابن تیمیه وایي خلق دې واوري چې انا رافضو انا رافضي. دا غلطه خبره ده. چې کم منقبت د هغې دپاره ثابت دی ولې سړی د هغې نه انکار وکړي. دا ټول تفصیل دلته کې د دې آیت کریمه لاندې ما لیکلی دی او دې تفصیل سره مې لیکلی دی. ثم نبتهل فنجعل لعنة الله الکاذبین. بیا مونږ مباهله وکړو نو لعنت به د الله وګرځو په کاذبینو باندې. مباهله نه شي. ما تاسو ته صورت اول کې ویلو چې هغې یو بل ته ووایي چې یاره صحیح نبي دی، صحیح نبی دی ځان نه تباه کوو. بیا یې چې موږ سره یو کس کا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابو عبیده بن الجراح کو او لاړل دا وړومبي ځای میان شو. ان هذا لهو القصص الحق. یقینا دا قرآن هذا دا قرآن دا قصې چې تا اورېده لهو القصص الحق. قصص څه معنی ده؟ بیان. که ته هم وایې چې د قصه جمع ده. سورة یوسف ته څه وایي؟ نحن نقص علیک احسن القصص. یعنی غوره قصه هلکه قصص ته الله بنده ته قصه جمع قصص راځي بهترین بیان. ان هذا لهو القصص الحق. یقینا دا قرآن خامخا رښتینی بیان دی. چې رښتینی بیان دی نو عقیده زمونږ وره. وما من الہ نو نشتر سوک الہ الا اللہ دا اللہ نے سوا بل سوک وان اللہ لہو العزیز الحکیم. او یقینا اللہ خامخا دیر ضرور حکمت والا دے. ابیام کا مخڑی نوا دلی نوس فإن اللہ علیم بالمفسدین. بے شک اللہ پوئے دے پو فساد کو ان کو.